اوقات ګرځولې دي. په ټول مخلوق کې رب العالمین انسانیت ته، انسانانو ته یو لوی مقام مرتبه ورکړې ده، او دغه انسان مسجود للملائکه ګرځولې دي. بیا په ټولو انسانانو کې رب العالمین انبیا منتخب کړي دي، هغوی ته ډیر یو لوی مقام مرتبه ورکړې ده، او خپل خاص بندگانې ګرځولې، او د انسانانو د هدایت دپاره وقتاً فوقتاً چې کوم وخت کې ضرورت و رب العالمین دغه پیغمبران دنیا ته رالیږلي دي. په دغه ټولو پیغمبرانو کې بیا رب العالمین ډیر لوی عظمت مقام مرتبه ورکړې ده رسولانو ته. په دغه رسولانو کې بیا اولوالعظم پیغمبرانو ته لوی مقام ورکړی دی، او په اولوالعظم پیغمبرانو کې رسولانو کې محمد عربي صلی الله علیه وسلم ته الله تعالی ډیر لوی مقام مرتبه ورکړی دا. امام الانبیاء ګرځولی، خاتم الانبیاء ګرځولی دی. څنګه چې رب العالمین په ټولو انبیاو کې رسول الله ته یو عظمت مقام مرتبه ورکړې ده، دغه شانتې د رسول الله صلی الله علیه وسلم امت ته په ټولو امتونو کې یو لوی او رچت مقام مرتبه ورکړې ده، او په ټولو امتونو کې پس د انبیاو نه رب العالمین د محمد عربي صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته یو ډیر لوی عظمت ورکړی دی، یو ډیر لوی مقام مرتبه ورکړی ده، او پس د انبیاو نه صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم اجمعین ته رب العالمین د ایمان سرټیفیکیټ ورکړی دی، چې دا اعزاز صرف صحابه کرامو ته حاصل دی. رب العالمین ورته د خپل رضا سرټیفیکیټ ورکړی دی، رب العالمین ورته د جنت سرټیفیکیټ ورکړی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل مبارک شونډو او په خپل مبارک جب سره صراحتن، کله کنایتن، کله اشارتن، کله دلالتن، او کله کله د هر یو صحابي نوم اخیسته دی، او هغه ته د جنت بشارت او زیر ورکړی دی. اور دغه شانتې دغه صحابه کرام دای د اسمان ستوري ګرځول دي. بأیه مقتدیتم اهتدیتم، چې کوم یو صحابي پسې تاسو روان شئ، تاسو به الله ته رسئ، تاسو به رسول الله ته رسئ، او تاسو به جنت ته رسئ. هر یو صحابي دا رب العالمین ته مقبول هم دی، او رب العالمین ته محبوب هم دی، او رب العالمین د هغه نه راضي هم دی. او د دغه صحابه کرام مبارک رب العالمین فرمایلی دی: خیر القرون قرن ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، چې په ټولو خلقو کې تر قیامت پورې چې څومره انسانان راځي، په دې ټولو کې غوره او بهتر خلق هغه هغه دی چې زما په وخت، زمانه او دور کې دی. او هغه صحابه کرام دی، بیا په هغې پسې طبقه د تابعینو ده، او بیا تب تابعینو ده، دا سلسله دغه شانتې روانه ده. که چرته د یو سړي د پاره د قرآن پاک یو آیات د هغه په عظمت باندې دال وي، که هغه صراحتن وي، که کنایتن وي، او که دلالتن وي، څومره زیات خوشحالی، او د هغه د کامیابۍ د پاره او د هغه د عظمت د پاره بس صرف دا خبره کافی ده چې د هغه ذکر په قرآن کې راغلی. د هغه د عظمت د پاره صرف دا خبره کافی ده چې رسول الله ورته زیر ورکړی. او صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم اجمعین اور اهل بیت دا هغه دي چې یو ځل نه، بار بار، څو څو سورتونو کې، بلکې په هر سورت کې، په هر رکو کې رب العالمین د دغو تعریف کړی دی، د دغو ښکلي صفات بیان کړی، د هغوی د پرې ښه مقاماتو ذکر کړی دی، او رسول الله هم فرمایلی دی. په قرآن کې رب العالمین بار بار فرمایي: یا ایها الذین آمنوا، اے مؤمنانو،
د مؤمنانو اول مصداق هغه صحابه کرام دي. کوم صحابه کرام؟ د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه نواخلا تر اخری صحابی پورې، د صحابه کرام او د اهل بیت بخبل مینس کې مینا او محبت هغه بی مثال تیر شوی دی. داغی نظیر نشی میلاوی دے، داغی مثال نشی میلاوی دے، لکه سنگ مین او محبت او همدردی او تعاون او مدد جو صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین بد اہل بیت کاو، اور سنگ مین محبت او همدردی او تعاون بچ اہل بیت دا صحابہ کرام سر ساتا، بلکہ دا اہل بیت اور اہل آل اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم دا یو جسم پشانتیو، دیو دا یو بل دا پار سرون ورکول، دا یو بل دا پار بے تحفظ کاو، دا یو بل دفاع بے کولا، دا یو بل دا ناموس دا پارا، دا یو بل دا دفاع دا پارا با دا ہیچ قسم قربانینا نو رستو کیدل. فسورة الفتح کے ول صفات رب العالمین دا صحابہ کرام بیان کری تھی، بلکہ چھ کلم تاسو قرآن نواخلے او دا قرآن تلاوت تاسو شروع کئے او چرت کل صفات دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا امتیانو بیان شوی دی، دا غی اول مصداق اغا جماعت دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم یعنی صحابہ کرام ملگری شاگردان تھی. قرآن کے رب العالمین فرمائے اولائک علی ہدن من ربہم، دغا کسان پہ ہدایت باندی دی او ہدایت ورطا چاور کردے رب ددوی، مراد تی صحابہ اکرام دی. و اولائک هم المفلحون، او دغا کسان دا کامل پورا کامیاب دی دنیا کے مو پاخرات کے مو، مراد دا دینا اول مصداق آقا صحابہ اکرام دی. اولائک هم الفائزون، اولائک هم الراشدون، اولائک حزب اللہ، اولائک هم المؤمنون حقا. دے ٹول کے زیرے دی، راشدون دا ہم زیرے دے، مفلحون دا ہم زیرے دے، اولائک حزب اللہ دا ہم زیرے دے، اولائک هم الراشدون دا ہم زیرے دے، او دا دی اول مصداق آغا صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین دی. بل جاکہ رب العالمین فرمائی الصابرین صبر کون کی خلق، الصادقین صدق کون کی خلق، القانتین المنفقین المستغفرین بالاسحار اولو العلم قائما بالقسط، لدے ٹولنا مراد صحابہ اکرام تھی. التائبون صحابہ اکرام تھی مراد تھی. العابدون لدینم صحابہ اکرام مراد تھی. الحامدون لدینم مراد صحابہ اکرام تھی. السائحون الراکعون الساجدون الامرون بالمعروف والناہون عن المنکر والحافظون لحدود اللہ وبشر المؤمنین، لدی طولنا مراد صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم اجمعین دی. ہر یو آیات دا پا عظمت و صداقت و دیانت و امانت و شجاعت باندے دا صحابہ اکرام دال دی، دلالت کا ان کے دے ہغا صحابہ اکرام جو رب العالمین پا خپل کلام کی داغوی تذکرہ کرلا، ہاغا صحابہ اکرام جو رب العالمین پا خپل کلام کی داغوی دفاع کرلی دا، ہاغا صحابہ اکرام جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا خپل الفاظ سرا، پا خپل فرامین سرا، پا خپل ارشادات سرا، پا خپل جب مبارک سرا دا ہاغا صحابہ اکرام دفاع کرلا. دا صحابہ اکرام دفاع، ناموسی صحابت دفاع،
دا طریقه د رب العالمین دا دا طریقه د خاتم الانبیاء والمرسلین صلی الله علیه وسلم دا څوک چې صحابه کرامو د دفاع د پاره مال لګی جان لګی د صحابه کرامو دفاع کوي په قلم سره په قول سره په فعل سره په عمل سره په نظریه سره دا د رب العالمین حکم منی د رب العالمین په طریقه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې روان دي قرآن کی راضی چکل صحابہ کرامو تا بیوقوف اویل شو نو دا حقی جواب صحابہ کرام نو رکی الان کیا اگوی ہم جواب کولی شو دا حقی جواب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو رکی الان کی رسول اللہ ہم جواب کولی شو بلکہ کل چی تنقید او تبرا او گستاخی دا صحابہ کی گی بیا رب العالمین حضرت جبریل علیہ الصلات والسلام را لیگی څنګه چې هغوی صحابه کرامو ته بیوقوف ویلی په هغوی تبرا کړو تنقید یې کړو رب العالمین هغه شانتی او داغین سخت جواب ورکی الا واوری خبر شی انهم الا د پر تنبیب ان حروف مشبہ بالفعل تاکید د پر هم د تاکید د پر بیا هم تاکید د پر المفسدون کی الف لام د تاکید د پر چلور تاکید نہ بعد رب العالمین فرمائی هم الصفہ هم داد بیوقفان رب العالمین د صحابه دفاع وکړه دا دومره اوچت خلق دی او دا دومره لوی خلق دی او دا دومره غټ خلق دی او یقینا کمنګ او تاسو بخاری شریف را واخلو مسلم را واخلو ترمذی را واخلو ابن ماجه را واخلو بهیقی را واخلو د احادیث کوم یو کتاب را واخلو هغه حدیث صحیح ګرځي چې کوم حدیث په میانس کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه مخکې د صحابي واسطه راغلی حدیث چې کلا ذکر کیږي او د هغې په منځ کې صحابي راشي هغې ته څوک هم ضعیف نه وایي ځکه وایي د دې په منځ کې صحابي راغلی او که چېرته دغه صحابي دې وایستلی شي یو حدیث هم نه صحیح کیږي نن چې زمونږ استاسو دا منځونه دي او زمونږ استاسو دا تلاوتونه دي او ذکر اذکار دي او حج دي او عمرې دي دا ټول اعمال او په دې باندې چې څومره فضایل دي او دا چې څومره طریقې دي دا مونږ او تاسو چا رسولي صحابه کرام او دغه صحابه کرامو د رسول الله نه نقل کړی چې کله د منځ د صحابه کرام وباسي زمان یو حدیث هم صحیح نه ثابتېږي زمان د دین یو عمل هم صحیح نه ثابتېږي زمان یو عقیده او یو نظریه هم صحیح نه ثابتېږي د ټولو نه مضبوط والے د صحابه کرامو رضی الله عنهم اجمعین په وجه راغلی کله چې دوه ملکونو په میانس کې جنگ راشي او جګړه شروع شي نو هغې دپاره چې کوم پولې پلاوري نو د ټولو نه زیات حکومت او ریاست دغه پول تحفظ کوي وایي که چېرته دا پول وغورځولی شي د دې دواړو شهرونو د دې دواړو علاقو د دې دواړو ملکونو په منځ کې هغه رابطه او هغه تعلق او هغه نسبت به ختم شي او کله چې هغه تعلق او نسبت ختم شي نو بیا د نقصان ډېره زیاته اندېښه ده دغه شانتي د رسول الله صلی الله علیه وسلم او زمونږ په منځ کې دا صحابه اکرام یو رابطه ده صحابه اکرام دا یو واسطه ده صحابه اکرام دا یو نسبت ده صحابه اکرام دا یو تعلق ده کله چې دا د منځ نه ویستلی شي زمونږ یو شم صحیح نه ثابتېږي ځکه خدا الله رسول فرمایي من احبهم فبحبي احبهم څوک چې زما د جماعت او زما د شاګردانو او زما د سخرګنۍ او زما د زمانو او زما د ملګرو زما د دوستانو او زما د مقتدیانو سره مینه او محبت کوي فبحبي احبهم زما د وجې نه ورسره محبت او مینه کوي او د هر صحابي سره چې مسلمان مینه او محبت کوي دا صرف د دې وجې نه چې دی د رسول الله صحابي دی ومن ابغضهم فببغضي ابغضهم او څوک چې زما د صحابو سره زما د سخرګنۍ سره زما د زمانو سره زما د شاګردانو سره د مهاجرینو انصارو سره بغض ساتي حسد ساتي کینه ساتي نو دا زما د وجنا ځکه دغه صحابه کرام د رسول الله صلی الله علیه وسلم محافظینو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دین محافظینو د دین څوکیدارانو
نو دو قسمه مخلوق ده، یو هغه ده چې هغه د مسلمانانو په لباس کې ده، چې ځان ته مسلمانان وی حقیقت کې هغه مسلمانان نه دي، د اسلام سره هیڅ تعلق نشته ده. نو هغې تنقید او تبرا دا په صحابه اکرامو کوي، ځکه که چېرته هغه برای راست په رسول الله باندې تنقید شروع کړي نو بیا به د هغوی کفر ښکاره شي. نو چې کله ورته وای وای زه خو صحابي سره دشمني کوم، او دویم قسم هغه مخلوق دی چې هغه صحابه نه مني، هغه اسلام او دین او رسول الله نه مني، چې هغې ته یهود او نصاره ویلی کېږي، هغه برای راست په رسول الله حملې کوي. نو دیوی برای راست کولی نشي د اسلام لباس اچول دی، هغې ځانه د اسلام لباس لرې کړ دی. حقیقت کې د دواړو جماعتونو د دې دواړو ډلو هغه بغض د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره، او د دې حدیث نه هغه ثابتېږي، هغه هم د رسول الله سره بغض ساتي برای راست کلم کلم ښکارا، دا هم د رسول الله سره بغض ساتي، لیکن د صحابو په صورت او شکل کې ورسره ساتي. څنګه چې د هغوی نه اسلام ته خطره ده، د هغوی نه زیات د داسې خلکو نه چې د اسلام جامع اچولې دي، د اسلام کلمه یې ویلې ده، حقیقت کې د هغوی د اسلام سره هیڅ تعلق نشته دی، دغه خلک د ټولو نه زیات د اسلام دشمنان دي، او د ټولو نه زیات د دین دشمنان دي، او د ټولو نه زیات نقصان دین تر دې خلکو د وجې نه رسېدلې. ما د سورة الفتح د آخري آیات مبارکه تلاوت وکړو، دیکھ رسول الله صلی الله علیه وسلم په باره کې رب العالمین څه فرمایي: محمد رسول الله، محمد صلی الله علیه وسلم دا د الله رسول دی. په دې آیات مبارکه په دې ټکړه او په دې حصه کې رب العالمین د محمد عربی صلی الله علیه وسلم د شهادت او د نبی صلی الله علیه وسلم د رسالت گواه ورکړه د الله رسول دی. دې آیات مبارکه کې لس صفات د صحابه کرامو بیانې. بیا رب العالمین څه فرمایي: والذین معه، هغه کسان چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دي. یو معنی دا ده هغه کسان چې د رسول الله تابع فرمان تابعدار دي، دویمه معنی دا چې هغه کسان چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په صحبت کې پاتې شوي دي، یعنی صحابه دي. دا څومره د اعزاز خبره ده چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم او بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ تنی تنهاو غاری ثور کی، رسول الله ورته فرمای: ان الله معنا. اے ابو بکر، څنګه چې الله ستا سره دی دغه شانتی الله زما سره دی، څنګه چې د الله مدد زما سره دی دغه شانتی د الله مدد ستا سره دی. او دی آیات مبارکه کی والذین معه، اگر ټول کسانی د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره شامل کلا، چې څنګه د الله مدد نصرت د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دی، دغه شانتی مدد نصرت د صحابه کرام سره هم دی. او دغه صحابه کرام معه کې صحابیت یا تابع فرمان او اهل بیت اور صحابه کرام رضی الله عنهم اجمعین، دا دواړه یو شانتی دی، یو د کور والدی بل د کور نه بهر دی، یو د در والدی او بل د گر والدی، یو د کور نه دننه دی او بل د کور نه بهر دی، او دواړو په خپل منځ کې یقینا بے مثال مینه او محبت په تاریخ کې تیر شوی دی. هغې ته اهل بیت ویل کیږي. د اهل بیت اطلاق دا په چا باندې کیږي؟ اهل بیت د کور والا عربي لفظ دی، او پښتو کې هم چې ستاسو نه څوک تپوس وکړي کور والا دي څنګه دي، نو اول اطلاق د دې په بیبیانو باندې کیږي. نو د اهل بیت نه مراد د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټولې بیبیانې او د مسلمانانو میندې دي. دویم، د اهل بیت نه مراد مجازن د رسول الله صلی الله علیه وسلم څلور لونه، اور دغه شانتی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوسی مراد. بیا مسلمانانو د سوچ مقام دی، د فکر مقام دی. زه تاسو ته د سوچ او د فکر دعوت درکوم چې زمنګ پرې ملک کې داسې فرقې موجود دي، زمنګ پرې ملک کې داسې بدبخت موجود دي چې هغوی مخ کې ورځ کلم کلم فریس کانفرنس وکړو، وای مونږ خو د رسول الله یو لور منو او درې لونه نه منو،
څومره د افسوس خبره ده. او د دینه بل غټ توهین کوم کېدای شي د رسول الله که چرته ستا یو دوه لوڼۍ او څوک درته وایي چې دا یو لور خو دې منم چې دا ستا د خدا بله دې نه منم ته به هغه ژوندی پرېږدي. ته به وایي چې ته څنګه تا زمانه دا نسبت لرې کو او هغه بدبخته علی الاعلان وایي وایي موږ د رسول الله څلور لوڼه نه منو موږ د رسول الله یو لور منو. الان کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم څلور لوڼې دي. یو لور حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ته په نکاح باندې ورکړ، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا او د هغې په خپل مینځ کې څومره مینه او محبت او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د لوڼو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بیبیانو. د حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نه تپوس شو وای د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ټولو خلقو نه زیات مینه او محبت د چا سره دی؟ وای د حضرت عائشه صدیقه رضی اللہ تعالی عنہا سره. بے دویم تپوسو کو چې په نارینو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ټولو نه مینه او محبت د چا سره دی؟ وای د حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها پلار د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ سره. او بیا چې کله د حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها نه تپوسو شو چې په ټولو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته محبوب او خوښ څوک ده، جواب ورکو وای حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها. دویم تپوس ته کیږي چې په نارینو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د ټولو نه محبوب او خوښ څوک دی؟ وای د حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها خاون علی المرتضی رضی الله تعالی عنہ. نو دا دواړه جملې د هغه بدبختو دپاره یو جواب دی چې هغوی د مسلمانانو په ذهن کې انتشار پیدا کوي، هغوی دا ښیي، د دې تصور پیش کوي چې نعوذ بالله ثم نعوذ بالله چرته د صحابه کرامو د اهل بیت په خپل میز کې دشمنی وه. عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ مبارک راضی وای دا خلیفہ، نو کله چې به دا سرکاری او د عوامو د ډیوټۍ ټیم دغه ټیم کې عمر فاروق روخ د چا سره ملاقات نه کو. عمر فاروق زوی عبدالله ابن عمر رضی الله عنہ مارا روان دی چې کله راورسېد پلار سره ملاقات کول غواړي، جواب ورته میلاو شو عمر تا سره ملاقات نه کوي هغه مصروف دی. عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما واپس روانو، و دې کې حضرت حسن رضی الله عنه را روان دی چې وای کته چې عبدالله ابن عمر ته اجازت میلاو نه شو نو ما ته به څنګه اجازت میلاو شي؟ هغه دا سوچ او دا فکر وکړو واپس را روان شو. دروازې ته نږدې ور نه راغی. عمر فاروق ته چې کله خبر ورسېد چې حسن ابن علی رضی الله تعالی عنہ راغلی او بغیر د ملاقات نه واپس لاړ، هغه فرمایي وای فورا لاړ شئ حضرت حسن رضی الله تعالی عنہ راوغواړئ. چې کله راغی وای ته ولې رانغلې، ته ولې دغه شان دی بغیر د ملاقات نه واپس لاړې؟ وای ما وکتل چې تا خپل بچی ته ملاقات ټیم ور نه کړو، ما چې ما ته به څنګه ملاقات ټیم میلاو شي؟ نو وای هغه د عمر بچی دی او ته د عمر بچی نه، ته د علی المرتضی بچی، دا ته الله پاک ډیر اوچت مقام درکړی دی، د ابن عمر د وجې نه هغه ته اجازت نه میلاویږي او ستاسو دپاره هر وخت دروازې کولاوي دي. دغه شانتې عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما او عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما دیو په خپل مینځ کې لوبې کولې. نو عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه ته وفرمایل چې ته زمونږ غلام یې. نو چونکه هغه هم قریش و هغه ته هم الله عظمت مقام مرتبه ورکړوه، هغه باندې دا خبره ښه ونه لګېده او لاړ عمر فاروق ته شکایت وکړو چې ما ته خو عبدالله ابن عباس دغه شانتې ویله، ورته وایي ډېره ښکلې خبره کړله. فورا لاړ شه، بلکې پخپله روان شو او هغه عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ ته فرمایي وایي ته ما ته دا لیکل راکا چې ته زمونږ غلام یې، وایي ستا دا جمله چې تا زمونږ په حق کې ویل ده، زما د بچي په حق کې دې استعمال کړل ده، د غلام لفظ دې ورنه استعمال کړل، دا دومره قیمتي جمله ده، دا دومره بهترینه جمله ده، دا دومره اعلی جمله ده چې دا به زمونږ د نجات لپاره کافي شي. د اهل بیت سره دومره مینه او محبت. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ یو ورځ ناسته علی المرتضی رضی الله تعالی عنہ ته ګوري او خاند، دا ورته وفرمایل ما ته ګوري او خاند ولې؟ وای ما ته یو خبر را یاد شو، ما د رسول الله نه اوریدلې چې پل صراط باندې به هغه کس تیریږي او جنت ته به ځي چې کوم کس ته علی المرتضی فروانه ورکړي.
کله چې دا جمله هغه ارشاد وفرمایله علی المرتضى رضی الله تعالی عنہ وفرمایل هغه هم مسکی شو تبسم یې وکړو وی خندل وی ابو بکر مام در رسول الله نه دا اوریدلې هغه ماته دا ویلې دی چې دا پروانه به هغه چاله ورکې چې رچا پړه کې د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ مینه او محبت وی دا مضبوط دلیل دی د هغې کسانو چې دعوه خدا کوي چې زمونږ د علی المرتضى سره مینه او محبت ده او د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ سره بغض ساتي د قیامت په ورځ به تاسو له عمر قیامت په ورځ به تاسو له علی المرتضى دغه پروانه نه درکوي. د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په باره کې راځي علی المرتضى وفرمایل وایي دا د اهل جنت چراغ دی. چا وفرمایل علی المرتضى د چا په باره کې؟ د عمر فاروق په باره کې. عمر فاروق ته چې کله دا خبر را ورسېده ډیر زیات خوشحاله شو، ځان سره صحابه کرام هم روان کړه و اے علی دا جمله تا ویلی ده؟ وای جی ها ما بالکل ویلی ده. وای دا تا پخپله ویلې که تا د رسول الله نه اوریدله؟ وای ما د رسول الله نه اوریدله. وای خاله دې ماته سند بیان کا، د دې ماته په پرچه باندې ولیکه، په یو پاڼه باندې ولیکه. علی المرتضى رضی الله تعالی عنہ ورته دغه جمله لیکي چې عمر د اهل جنت چراغ دی. عمر فاروق فرمایي اے خلکو دا ورق او دا پاڼه ځان سره محفوظ وساتئ، کله چې زه وفات شم دا ورق زما سره په قبر کې کښېنئ، دا به زما د نجات دپاره کافي ګرځي. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ یو ورځ په لاره باندې روان دی چې ګوري نو حضرت حسن رضی الله تعالی عنہ ولاړ دی. حضرت حسن رضی الله تعالی عنہ راوچت کو او پخپل ولو باندې کیناو. دغه شان دی حسن رضی الله حسین رضی الله تعالی عنہ بارک راضی چې کله به دی راغه صحابه کرامو د بهاغه خپې صفا کولی چې په دې باندې دوړ لګېدل، غبار لګېدلی دی. لہذا مسلمانان او د صحابه کرامو د اهل بیت پخپل میانس کې دشمنی نه وا، د هغوی په خپل میانس کې مینه وه، محبت و، لازوال مینه او لازوال محبت و چې د هغوی په تاریخ کې مثال نشي میلاوی دی. عمر حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ چې کله انتقال کیږي، مرض الوفات دی، صحابه کرام ټول لا جمع شوي دي. ده ورته وفرمایل چې اے صحابه کرامو زما د دنیا نه د تلو وخت قریب راغلی، زه ستاسو نه ځم، خو زه یو خلیفه مقرر کوم، که چرته هغه خلیفه زه مقرر کوم نو تاسو ته منظور وي. ټول صحابه کرامو جی بالکل منظور بی. علی المرتضى رضی الله تعالی عنہ غلی ناست دی، بیا خیر پاسد وی ابوبکر صدیق منظور بی خو په یو شرط باندې، که هغه خلیفه چرته عمر وی، د عمر نوم انتخاب تا کړی دی، هغه خلیفه مقرر کړي، نو بیا خو یې درسره منم، خو که عمر فاروق نه نو بیا درسره نه منم. دغه عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ چې کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم د جبې نه واورېده چې د قیامت په ورځ به ټولې رشتې ختمې، صرف زما د خاندان د سیدانو رشتې دا به باقی وي، عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ علی المرتضى رضی الله تعالی عنہ پسې رشته ولېږله، وایي ستا دا یو بچی، ستا دا یو لور ماته په نکاح باندې راکا، زه دا غواړم چې زه هم په اهل بیت او ستاسو د خاندان سره زما تعلق او نسبت جوړ شي. نو علی المرتضى رضی الله تعالی عنہ هغه خپل لور عمر فاروق ته په نکاح باندې ورکړي. د علی المرتضى رضی الله تعالی عنہ د زامنو نومونه د یو نوم حضرت حسین، د بل نوم حضرت حسن، د بل نوم حضرت محسن، د بل نوم یحیی، د بل نوم ابوبکر، د بل نوم عمر، د بل نوم عثمان، د بل نوم معاویه. اے ظالمانو، اے بدبختو، که چرته هغه د صحابه کرامو سره اختلاف وې، جګړې وې، نو څو خدا نه کوي چې خپل دشمن نوم خپل بچی لګ دي. علی المرتضى بیا دغه صحابه کرامو نومونه څنګه خپل بچو له یخوده؟ اور داد رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه محنت نتیجه ده. نو قرآن کې رب العالمین فرمایي والذین معه اشداء علی الکفار. د صحابه کرامو اولنی صفت داده چې دیو د کفر په مقابل کې ډیر زیات سخت دي، د کفر او د شرک نه ډیر زیات نفرت کوي. با صحابه کرامو په باره کې راځي وایي هغوی به د مشرک سره خپلې کپړې هم نه ټچ کولې، د کافر سره به یې خپلې کپړې هم نه ټچ کولې. کله به یو مشرک ته لاس ورکو، یو کافر ته به لاس ورکو، نو هغه لاسونه به بیا انزل. او رحما بینهم، په خپل منځ کې ډیر زیات مینه محبت کوونکي، د یو بل سره یې تعلق و، د یو بل سره یې رشتې وې، د یو بل سره یې ناسته پاسته وه،
د یو بل سره به تعاون کاو، د یو بل سره مینا کولا، د یو بل سره محبت کاو. رحماء بینهم، د رب العالمین د طرف نه اعلان داده رحماء بینهم، چې څومره صحابه کرام دی او څومره اهل بیت دی، د ټولو په خپل مینس کې مینا وا، محبت او د یو بل سره مدد کاو، نصرت به کاو، تعلق به ساته. یو فیصله د رب العالمین دا، او بل خبره د یو داسې مورخ چې هغه روافظ دی، شیعه دی، د اسلام نه لري دی، د دغه تاریخ هیڅ بنیاد نشته دی، نو یو طرف ته قرآن دی، بل طرف ته د رسول الله کلام دی. قرآن او د رب العالمین کلام یو طرف ته، او تاریخ بل طرف ته. ته دغه تاریخ راواخلی، دغه خلکو ته بیانوي چې د پلانکي صحابي د پلانکي صحابي سره جګړه شوې وه، د پلانکي د پلانکي سره نه لګېدا، د پلانکي د پلانکي سره جنگ شوی دی. بدبخته تاریخ پرېږده، زمونږ دپاره قرآن او سنت کافی دی. کنه دا قرآن او سنت راواخله، خلکو ته بیان کړه. او دا کوم روافظ او شیعگان چې دي، والله بالله د الله په ذات درته قسم کوم، علی وجه البصیرت درته وایم، چې د دیو هیڅ بنیاد نشته دی، د دیو هیڅ اصل نشته دی، بلکې د دیو په زړونو کې د صحابه کرامو د اهل بیت سره هغه بغض دی، حسد دی، هغه کینه ده. او دیو چې دا دعوه کوي موږ اهل بیت منو، اهل بیت نه مني، صرف یو حضرت علی او حضرت فاطمه مني. الحمدلله دا اعزاز اهل سنت ته حاصل دی. الحمدلله چې موږ پوره اهل بیت منو، او په هغه احادیثو په رڼا کې منو چې کوم رسول الله موږ ته ویل دي، هغه مقام ورته موږ ورکړی دی، هغه عظمت ورته موږ ورکړی دی، هغه مرتبه موږ ورکړله چې کوم اسلام ورته ورکړله. او څوک هم دا نشي ثابتولی چې یو صحابي راپاڅېدل دی او د اهل بیت کې د یو کس توهین یې کړلی دی، یو کس بې عزتي کړله. دا مورخ تاسو ته ولیکي په یو کتاب کې به درته میلاو شي، لیکن اوله درجه د ټولو نه مخکې څه شی دی؟ د الله کلام دی. څه شی دی؟ چې کومه فیصله رب العالمین کړله د صحابه کرام په باره کې، هغه فیصله زموږ دپاره قابل قبول ده. او چې کوم تاریخ زید لیکلی، یو انسان لیکلی دی، هغه تاریخ زموږ دپاره قابل قبول نه دی. هغه تاریخ زموږ دپاره قابل قبول دی چې د هغه تکراو د قرآن سره نه راځي، د هغه تکراو د احادیثو سره نه راځي. او کوم تاریخ تکراو چې د قرآن سره راځي، د کوم تاریخ تکراو چې د احادیثو سره راځي، هغه تاریخ هیڅ ضرورت نشته دی، هغه تاریخ بیکار او پزول دی. تقریبا 1100 آیاتونه دا په قرآن کې موجود دي، او رب العالمین پکې د صحابه کرامو شان بیان کړی دی. او هغه صحابه کرام چې رب العالمین دریم صفت دا غی ذکر کوي، تراهم رکعن، هر وخت به تاسو رکوع کې وینئ، وسجدن، هر وخت به تاسو سجدو کې وینئ، یبتغون فضلا من الله، او دیو بلټی فضل د الله، ورضوانا، او رضامندی د الله. او بیا صحابه کرام دا هغه دي چې لا دنیا ته نو راغلی، هغه صحابه کرام دي چې رسول الله دنیا ته نو راغلی، رسول الله ته نبوت رسالت نه دی میلاو شوی، صحابه کرام دنیا ته نه دی راغلی، ابو بکر لا نه دی پیدا، بلکې د ابو بکر پلار هم نه دی پیدا، عمر فاروق نه دی پیدا، عثمان غنی نه دی پیدا، علی المرتضی نه دی پیدا، امیر معاویه نه دی پیدا، هیڅ یو صحابه دنیا ته نه دی راغلی. ذالک مثلهم فی التوراۃ و مثلهم فی الانجیل، او داغی تذکری په تورات کې موجود دی، داغی تذکری په انجیل کې موجود دی، دا هغه منتخب خلق دی. د الله رسول فرمایي، ان الله اختار لی، د دې ټولو خلکو کې رب العالمین دا صحابه زما لپاره چن کړلی، د دې ټولو امت نه صحابه زما لپاره منتخب کړلی. دنیا ته نه دی راغلی، او د هغې چرچې هغه په تورات او انجیل کې موجود دی. دا خیرانه یو څو خبرې، یو کس د هغه یو ذهن کې دا خبر راغله، وای کاش که د صحابه کرام رضی الله عنهم اجمعین په دور او زمانه کې موږ